رحمان الرحیم نن بیا موږ تاسو سره په دانش افغان ټی وی شي د متل په زبان څخه خبرې کوو. د نن ورځې متل دا وایي چې چرګه په ټوپلي مجره وه، چرګه په کنډاله شي جیره وه. چرګه په ټوپلي مه ګوره، چرګه په کنډاله کښې ګوره. نو ګران عزیزانو، د دې متل مقصد دا ده که چېرته یو سړی خړ پړ ګرځېږي، خپل کاروبار کوي، خپل محنت کوي، او د دې لپاره مثال بل سړی وګوري، هغه په ټرتې پتې شي او په ټوټ را شي، نو دی هغه سړي پورې نخوال کوي یا ښه خبره نه ورسره کوي. نو دا چې څوک داسې خړ پړ ګرځېږي، د سره وسایل وي، د سره پیسې، د سره سړي، نو دا بیا دا متل ورته استعمالوي چې ګرانه چرګه په ټوپلي مه جروه، چرګه په کنډاله شي جروه. انې چرګه یې په ټوپلي نو نه پته لګي چې ته خوږه یې که ترخه یې، او چې کله یې حلاله کې او بوړ پسې پوخ کې او کنډول ځینې جوړ کې او بیا ګمل یې خورې، نو د چرګې هلته ځای کې پته لګېږي. نو دا متل دا خړ پړ سړي داسې وخت پنې خلکو ته استعمالوي چې کله دا سړی بل ودانی یا سر سوخ ولي او د ملګري پورې دی یو قسم نخوال کوي، نو دا سړی بیا دا متل ورته استعمالوي. بیا به موږ تاسو سره د متل په زبان خبرې کوو. ډېره مهرباني، ډېره شکریہ.